د زخمی زړونو ټکور یې بریا لیا د هر چا د سترګو تور یې بریا لیا هغه نور دی چې په حق د غریبو خوري تا د هر غریب غم خور یې بریا لیا د حق او د باطل سره په جنگي تا ولاړ په داسې اور یې بریا لیا حوصلې دي دي د غرونو نه اوچاتي تا د سیند د چپو شور یې بریا لیا پردی بچی سینی پوری را جوکڑی رازی اول میا غلام بچ حق تکلیف ورو کم چی ڈی آئی جی سے راغلے و کمشنر سے راغلے و ڈی آئی سی حال کی نو غلام بچ آگے کی تکلیف کرو دا غیر پس چکم دے غلام بچ آگے ڈی آئی سی نو اوی اشتلش رازی چی اول تکلیف ورو ڈی آئی سی جو پاو ڈی آئی سی بانی خبر کنی دا نور سیاسی کسان دی آئی پلی خبر اتراغات میسج اگی رولی گا پا میسج کے آئی جی پی سے دی ماتا ہو خو پہ کی لکلو چی ڈی آر سی پا مونگ بانے دیر زیاد بوجھ کم کر دے او سیمینار کو پہ ان نسبانے دی تیر چیو نسبانے پہ اقتباد کے او پدے کی وہ مونگ ضرور تجاویز راکے چی دا وسنگا پال کی ہی او سمرا فیدہ چلے ہوا مطور سے زمان جی دوئی تو ہے عویز دی تاس مشران ہوتا تاس پندریہ کہ آئی جی پی سے تا حکومت سوئے لنبے دا چی ڈی آر سی تکم آئین ورکڑ شوی دے پدی دے 100% عمل اکڑی شی 100% پدی کے دے اس قسم مداخلت نہیں کی گی زکا من کا ٹیم ورکڑ زمان وہ کالو شی من خودے تو ورکڑ رہے نمو چا پس اجرات پا اس دا پدی زمان گا غرب مان ملا رہا خو پدی دے 100% عمل اکڑی شی دویم دے کے دے سیاسی مداخلت نہیں کی دیکھ دا سی کسان رانن وطن پڑول کی پیکے کے اگو رہے چلاغی پکلی کے شہرت نشتا تو بیسے پیدا کرنے قسم بزار کا خبر ما وہ کا لطیر کا چھ ما پلات ظالم انوی رب زما قلیبہ نصیب دی زستاسو پا ذریعہ بانی دا درخواست حکومت تکو کا سپیکر سیب دے کاریو دے کم یو پدی کی دائیو دیر اخائے دارا جو رکڑے دورانی سیب اور دیر بے آرام دے ورطا کہ تاسو امن غوارے نتاسو ڈی آر سی سر 100% لگاو کے اور دیم تجویز بھی جداری چھ پا دی صبح کے کم ڈسٹرکٹ حق حاصل رکھیوں کی داغی حوصلہ رہی ہو گئے تا سرزو یہ بل اہم خبر شیئر کو ماں بابا ڈی آر سی میاں غلام باچا کم چی دو یکم جنوری 2014 نا دو ڈی آر سی سر منسلک ہو او بابا ڈی آر سی و دو زکا ہوئی چی تقریباً دو پدی لگ وقت کی ذاتی طور ماندی صحابی ضلع کی 2000 خاندانو تنازعات چکم دی اگر پیسلی کری دی دیر غٹ پیسلی انفرادی طور ماننی دو 2000 پیسلی کری دی ذکر وطا پر صحابہ زلہ کی بابا ڈی آر سی ہوئی یو دیر میں چھے ور سنجیدہ انسان دے خوددار انسان دے کرپ نہ دے پیسلی ٹولی پر میرٹ کری دی او دا بوٹا چکم دا نو دا سابقہ زمان چی ڈی آئی جی ہو موجودہ اگر پر بلوچستان کے لئے سید وزیرو آئی جی پی ناصر خان دورانی ڈی پی او سجاد اور ڈی پی او جاہد اقبال دا کم بوٹے چی کر رہے ہو دی دیر غٹا میوہ کرے ہوا اور یو پلدار بوٹے چی جوڑ شوئے ہو خود بد قسمت آئی نظر دیر پا افسوس سرواما چی اگا بوٹے میوہ دار بوٹے چی کم دن اگا نن ویخ نا اورے بلے شو زمان مطلب تارے چی اگا دا ڈی آر سی نا ڈس مش چو دا ڈی آر سی نا اوبا سو نو زلگ دا دقا کوما چی میاں غلام باچا دا بلی زلی دے مردان دے خو پیار حسین کی اسی تقریباً شلو کالو نا او اغا زان دا مردان نا دا صحابی گنی او دا اغا پا قیادت کی ڈی آر سی چی کم دا نو اغا پا صحابی زلی کی پا 2017 کی پا ٹول کے پی کے کی ڈی آر سی پا ٹاپ ماندے رانا بیا پا 2018 کی چی کم دا نو ڈی آر سی پا مردان ریجن کی چی کم دے نو اغا پا ٹاپ رانا او دا دا سرکل چی کم دے صحابی اگا چین سو ننے میں پیسلی دے کڑی ہوئی خوبا دے کہ انفرادی زیادہ پیسلی چی کم دے ناغا میاں غلام کڑی ہوئی
او هغه 168 ترمیم پولیس ایکټ د تخت لاندې کوم نه دا بل اسمبلی نه پاس شو او ڈی آر سی ته ډیر غټ دغه کوم نه هغه قانوني حق ته ملاو شو نو د بدقسمتۍ نه صوابۍ ضلع کې چې کوم زمونږ د ڈی آر سی بابا ڈی آر سی او میا غلام بچا هغه د ڈی پی او یو نوټیفیکیشن وکړو ګو چې دا نوټیفیکیشن هغه مخامخ کړی نه دی پټ کړی دی لکه ښه یې نه خو زمونږ ذرائع دا وایي بلکہ میاں غلام بادشاہ تا چکم دن زبانی طور ماندی ویلی شوی دی چیتا سو مرا دی نو میاں غلام بادشاہ دا دا ڈی پی او سے بھی اختیار دے چی اگا دا ڈی آر سی نا سوکو باسی سوک نو باسی خو خپا پا دیو چی میاں غلام بادشاہ یو ڈیر خوددارا ایماندارا او دا میرڈ بالدستی پا صحابی کی دا کری وار ڈیر خس سڑے ہو او یو ڈیر خودداری پیسلی کری دی خلق تیم ڈیر مطمئنو آگا ننو تا بدا دا ڈی پی او سے چکم دن اختیار دے اگر باسلی شی خو منگ د صحابی ضلع خلق د میاں غلام بادشاہ خدمات و تخیرہ تقسیم پیش کرو سلام پیش کرو ان شاء اللہ تعالیٰ میاں غلام بادشاہ سر اس زمان خبر اوشوی آغا چکم دن پل موقف نہ بیان آئی آغا وئی چی بس سو اوشو لگا اوشو لگا او زما پیسلا دا ما پا اللہ پر خدا چی زی غلی وبا سلم زما سو گناو خو اگر خپل پیسہ پر اللہ پر خدا نو منگا دا صحابی زلی خلق چکم دنو دا سی خلق کو قدر کو زو وطا دا صحابی زلی دا خلق دا طرف نا خراجی تقسیم پیش کو ما سلام وطا پیش کو ما چی غلام بچا دیو بری زلی نا رغلے و پا زرگونو پیسہ لی اکڑی نو غلام بچا انشاءاللہ تعالی تعالی با ایوارڈ کو منگ با تعالی پروگرام کو منگ با تا حوصلہ افزائی کو انشاءاللہ تعالی او نو میا غلام بچا چکم دنو اگا یو ډیر نائس انسانو او د صحابه د پاره دغه خدمات ډیر زیات دي نو موږ هغه ته خیراتي تقسیم